نه خلیل حالا که دیمی داشت خلیل سیر تکو نه والا که سیر تکو والا که دینی می دخپل شد خواهی در سلا نوی که بکل به خواهی که دی خوالا نه تاما که دکتورون آه نه نیا جا پوی که والا که خوال دی با بخوار که به واس پتال که آتاون که چیزا تود کای دنده بزم والا که دا تنه بگیم پتال که دنده بزم اکوری وڈی برای وڈی برای وڈی براو دی براو ها دی براو اجمل بخير الله شهزادا بخی بی زیادو و تو بیا وقتی بیا نا و تو بیا وقتی بیا کنا چه تو نمی دزدا خبر یر کریا نبی نرا دخوا بستر گفت دخپلا تیرا شپار چی خلیلا بچه ویر کن رئیس آئی خلیل لکنا دا خلیل بودن دا خلیل بودن خلیل موری که مو بندلو دا بورا والا تبیشی والا شیر زادا تی پی آئی چی چانا پو میتار که گرنی تار خلوستای دا سے دکلا دا خلیل سورا دا خلیل سورا ما سر دی زیالو سکی دا سی کوا دا تا نو منا گا کی گی وشر زادا دا چپ نه بو بشاوی دو خلیل تا دی دی حق خوڑا لبیگا حق خوڑا ورکی ملگرو دا شو تکی دا لائف بند بند کی گی چی دا لائف بند نشی خلیل خبر دا چی تا دی سکی حق بیگا خوڑا لی آغا خپل حق گختل لپار را غلی
په دې قران شاه دې ته چې زمری والا موال به سټ خای غړي بیا به نه باز زمری نو ته والا نه هغه خپل کې جوړ راشي تاسو دواړه جوړ راشي نه وسره جوړې ګم دې راټه بيزيه بيزيه وږي دا ګلاس کې روړه دنیا شاه زه در سره نه جوړېږم اوبه ته زړه واشو اوبه ته دین چې وخت نه دی جبلکڑا انشاءاللہ ایتونا بخپلا ایوا بد نه یو بابا ای گینارا د فاخا ولا چې چرتا کینی هغه ځکه په صفیا کې لړکه صفیا کې چې کم ځکه کینی په صفیا کې و جوړې خلیلا اوري کنه هغه ځکه په صفیا کې چې ګوبر بلړکه ګوبر صحیح بلګر ټول در سره د اکاونټ فالو کې ټول در سره فالو کې اکاونټ ها خلیلا سنیا شاہ در نہ تختی سڑا کینا ویڈیو در پس کو ما سبا روکا بڑی تو بیلی آیا رام دل کا یہ وقت پنجا کا دل کا یہ جو وشا جی زڑا سا پیا کا اے زڑی قصری پاپی اے پسکی زڑی چواری اے پودی پودی دا سے جتا آیا چرگی مر گئے کوڑا نے
وړا نه پی دي مرغه ته څول تکا کی دي وړا نه وځه وړا نه وځه وړا نه وځه وړا نه زړی چرګي سونیا شاوی چې ممرې ما نه ورګه غوا غاډوا چرګي کینا کینا دوی دلای سم سم ما کوم نه نه ګاندو پای ګاندو نه آیا غاډه واټه ماګه کیګه خدای دې پدا خدای دې پدا شیمی کی نه نه کای وخه غوا چې کور نه ون نه خلې تاریخ لارے والا ریکارڈ مت کر سنیا شاہ یو بلتا بے احترام کو گپ بلگو خے احترام بکو یو بلتا اگر ادیبیا پمخ بزیا کلوڑ چی دا دی کی پگا کس طرح شوی دو اللہ دی چنجن سر نہ خیر تے تا وے ما دنا لولم چنجن سر